Bismillahirrahmanirrahim. The cholinergic agonist urustai lecture ve chpade lecture ki muz ha dawai mutalek ho chpagair mustaqim dawal ban cholinergic system ta'sirat zaitavi dilach kum dawai ve kij ta dawai da star cholinesterase enzyme inhibit kai chda kedalai se lan mahali ni avya kedalai se uz mahala tal da parai to razu das program te Indirect acting cholinergic drugs. Yani dil tamuz ha dawai mutalia kawu che hogi pa ghair mustaqim dawal bani de cholinergic asab ta'sirat ziyatawi. Acetylcholinesterase enzyme ha enzyme che acetylcholine dwa zai kawu che acetate aw choline zini jodawi. Da acetylcholinesterase enzyme ham presynaptic sta ham post synaptic nerve terminal che mustas mahkoil paghza ki maujood de da acetylcholinesterase enzyme inhibition pad wadawla de reversible aw irreversible acetylcholine pakhpal sakhtman ki dwa group lade yow de cation group lade aw bal de ester group lade نو همدارنګ هغه انزایم چې اسیتایل کولین تخریبوي چې اسیتایل کولین استرس دی هم دوه فعال سایټونه لري یو بایندینګ سایټ دی او بل کلیویج سایټ دی بایندینګ سایټ یا ته موږ کتیون بایندینګ سایټ هم وایو او بل استر بایندینګ سایټ دی چې د استر کولین د استر ګروپ سره یو ځای کیږي شغل استایل گروپ دی او کلیویج را منست کی په دا شکل کې ډیر واضح رخصتل سی وی دی دا استایل کولین دی او دا استایل کولین استریز انزایم دی که دی انزایم ته موږ وګورو دا انزایم یو کتیون بایندینګ سایت لري دا ساحه ده او بل استر بایندینګ ساحه ده د انزایم دا برخه شې ده د کتیون سره یو ځای کیږي او دا ساحه چې د استر د ګروپ سره یو ځای کیږي راځو لومړی کتیون بایندینګ سایټ از د کو وای کتیون بایندینګ سایټ چې دی د دې سټرکچر په داسې ډول باندې دی چې دی په خپل ځان کې ګلوټامیک یا ګلوټامیټ امینو اسید لري چې دا هغه کاربوکسیل ګروپ دی د ته منفي چارج ورکوي دا من کې چارج ا یونیک بانډ جوړي هغه مثبت ګروپ چې په استایل کولین کې د کوارټرنری امونیم دی دا سره یو ځای کیږي دلته وګورو کتیون بایندینګ سایت د ګلوټامیټ امینا اسید لري کاربوکسیل منفي چارج ورکوي په استایل کولین کې د کوارټرنری امونیم یا د مثبت ګروپ سره ا یونیک بانډ جوړي بل استر بایندینګ سایټ چې دی د سټرکچر داسې دی چې دوی په خپل ځان کې سیرین امینو اسید لري سیرین بل هغه امینو اسیدونه چې شمیرل کیږي چې هغه هایدروکسیل ګروپ لري هایدروکسیل ګروپ چې دی دا نو بیا د استایل کولین د استر سره ګروپ سره یو ځای کیږي هایدروجنی بانډ جوړي او همدارنګه دغه د سیرین امینو اسید چې دی دا د استر بانډ کلیویج کوي یا کته کوي په نتیجې کې کولین او اسټیټ لاسته ځنې راځي دا کتیون بایندینګ سایټ دا استر بایندینګ سایټ په دې کې ګلوټامیټ امینو اسید په دې کې کاربوکسیل کاربوکسیل او بخښ په دې کې د سیرین امینو اسید د سیرین امینو اسید د هایدروکسیل ګروپ د استر سره بانډ جوړي او دا بانډ ماتوي دوه شان لاسته راځي اسټیټ او کولین لکه مخکې چې موږ وویل دغې انزایم بیخي د ثانیې په 200 برخه کې اسټایل کولین تخریبوي که موږ دغې انزایم انهیبیټ کړو د دغې انزایمونه یو څه راکم کړو نو دا به په خپله د اسټایل کولین سویه زیات کړي د کولینرجیک اعصابو تاثیرات به هم زیات کړي په دې کې دوه ډوله دي شارټ اکټینګ هغه ایدروپونیم دی میډیم اکټینګ
pyrrolstigmine, neostigmine, pyridostigmine, amibromium, amibinomium, dimacarium, tacarin, dunizipil, rivastigmine, or galantamine. Pedabal shakal kyam was yesta, hydroponium, short acting, medium kintaratsalor at mi payadvi, pyrrolstigmine, neostigmine, pyridostigmine, amibinomium, our long acting chidi diplus di, ecotyopit di, our organopaspit di. Biamner terminal guru, acetyl choline chi release, delta acetyl choline esterase enzyme sta, most chidi dahi enzyme inhibitu. Kala chidi dahi enzyme inhibitu, acetyl choline da ziyat wakhla para delta patakij, no da pakhpala da cholinergic asabu tasirat, زیادهی راجو نمرنی دوا چه داغا پیزو ستگمین دی سترکچر چه دا ترشری آمین دی ترشری آمین دی الکلوید دی دا هم دا سید زیاد دانو چخه دا پیزو ستگما ونی نوزم دا یو نبات دا داغا چخه لاس ترزی چنگ چه دا گوری ترشری آمین دی نو دا نام سترکچر چخه او بخشی د سټرکچر څخه دا معلومیږي چې دا بلډ برین بیریر کراسي دا الکلوئید ګروپ او دا د کاربامیت ګروپ دا ټول پیزوستیګمین اسټایل کولین استریز انزایم راځي پر پیزوستیګمین کار کوي پر اسټایل کولین کار نه کوي وای ټول میډیم اکټینګ یوازې پیزوستیګمین نه نیوستیګمین وای دی کاربامیت لري داغه د کاربامیت ګروپ چې دی د اسټایل کولین استریز د هایدروکسیل سیرین د هایدروکسیل ګروپ ته ور انتقالیږي انزایم اناکټیو کیږي په داغه ډول باندې د اسټایل کولین تاثیرات د زیات وخت لپاره پاتې کیږي دلته کوم جوړه دا اپیزوستیګمین سټرکچر دی یوازې دا نه نور میډیم اکټینګ هم داغه د کاربامیت ګروپ راوړي د استر سره یو ځای کوي چې یو ځای شو د دا هایدروکسیل ګروپ وظیفه دا وه چې دغه په اسټایل کولین کې بانډ مات کړي اوس موږ ته چې دغه ګروپ چې د کاربامیت ګروپ ده پیزوستیګمین څخه هغه مو دلته راانتقال کوي د اسټایل کولین استریز دغه انزایم دغه خلوچ ولکه غچي داسې وه اوس موږ ته چې دا غچي ته یو پوښ ورکوي دا لکه دا مار سترګې وبخښلې که د باز سترګې چې ورپټې کړو موږ هم دغه پیزوستیګمین نیوستیګمین په دوی کې داسې د کاربامیت ګروپ شته هغه کاربامیت ګروپ راځي د اسټایل کولین استریز انزایم هغه برخه چې کټینګ کوي یا غچي ده هغه پوښي نو اوس اسټایل کولین نه تخریبیږي د اسټایل کولین سویه لوړه پاتې کیږي نو دی بیا دا توان لري چې ام مسکارین اخذی بلاک تنبی کهی ام نیکوتین زکا استایل کولین ده دوار سر یو زکی دایس تاثیر دوام می دوائی لا چلور ساده زکا دا باند چی دی ای ریورسی بلدی سینست تیر دلیس زکا دا ترشری آمین دی ریپو پیلک دی نو اغا زای کچی کولینرژیک سایتون ای اغا تنبی کهی نو ریسپانس زیادتی نو پانده خاطر پیزو ستیگمین همدارنګه په الزایمر ډیزیز کې هم دماغي فعالیت یا دماغي قوه اصلاح کولی شي ذهني فعالیت اصلاح کولی شي د دې کلینیکي استعمال لکه مخکې چې موږ تاسو بیتانیکول وویلي دا هم کولی شو که چیرې بیتانیکول نه وي موږ تاسې پیزوستیګمین استعمال کړو په اټونیک بلیډر کې چې موږ غواړو چې د کولمو حرکات زیات کړو او یا هم د مثانې موټیلیټي زیاته کړو همدارنګه په ګلوکوما کې هم استعمالوی شو چې مایوزیز رامنځته کیږي موږ د پیزوستیګمین ټاپیکل استعمالو ولې پایلوکارپین لکه مخکې چې مو وویلي هغه ډېر مؤثره دی په ځینې وختونو کې موږ غواړو چې د پایلوکارپین تاثیر زیات کړو دا ورسره اټکوو اضافه کوو یې همدارنګه که چیرې اټروپین یا انټیسایکوټیک دوا وي یا ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ زیات شوی وه ځکه هغوی هم که ستاسو په یاد وي هغوی هم
کولینرجیک تاثیرات درلود او یم کولینرجیک ریسپټر بلاک اوله ټریسیک انټی ډیپریسانټ او انټی سایکوټیک دا خطر په هو کې مډرای ما او تو کنسټیپیشن رامنځته کیږي چیرې په هو کې انټی کولینرجیک سایډ افیکټونه زیات و بیا هم مشکلې شو د اټروپین پینوتیازین او ټریسیک انټی ډیپریسانټ په اوور ډوز کې دوی استعمال سایډ افیکټونه چې دي کنولجن دي برډ کارډیا ځکه ام دوه ریسپټر سره اسټایل کولین یو ځای کیږي همدارنګه که چیرې اسټایل کولین ډېر زیات شي ځکه په اوله خو کنټرکشنونه رامنځته کوي که چیرې د زیات وخت لپاره لوړ پاته شي بیا نو هغه ریسپټرونه ډیسنسټایز کیږي او عضلات پارالایز یا پلش کوي د دې دوا ډوز 600 ملي ګرامه بی آی ډی دي انجکټیبل هم شته همدارنګه آی ډراپ هم شته چې موږ یې په ګلوکوما کې استعمالوو نو په پیزو سټیګمن کې هم باید دا نکات زده وي چې هغه کاربامیټ ګروپ راځي د سټایل کولین سترېزین ځای د کلیویج برخه ورپټوي هم مسکارین هغه ځای تنبیه کوي هم نیکوټین د سینې څخه تیرېدلی شي استعمال یې لکه بیتانیکول پاتونیک بلیډر او معده کې استعمالوو همدارنګه ګلوکوما او هغه وخت که چیرې انټیکولینرجیک دوا او لوړ ډوز استعمال شوی بیا د هغو دپاره دا یو انټیډوټ دی دا هم سایډ افیکټونه بل نیو سټیګمن دی دا سینتیتیک دی پیزو سټیګمن چې و هغه د نباتاتو څخه نیچرل لاسته راتلی دا نور پولر دی دی کواټرنری نایتروجن دی نو دی د بلډ برین بیریر سره نشي تیرېدلی همدارنګه دی هم اسټایل کولین سترېز انزایم انهبیټ کوي د پیزو سټیګمن سره فرق دا دی چې د تاثیرات پر عضلاتو ډیر دي نو ځکه دی په شروع کې اول کنټرکشن رامنځته کوي یعنې موږ که چیرې نیو سټیګمن مریض ته ورکړو هغه د اسټایل کولین سیریال وړوي خصوصا په نیورو مسکولر جنکشن کې په دغه ډول باندې د عضلاتو کنټرکشن زیاتیږي دوی هم موږ نیو سټیګمن کولای شو چې پاتونیک بلیډر کې استعمال پاتونیک سټومک کې استعمال او همدارنګه د ټوبر کورارین دپاره دا یو انټیډوټ دی ټوبر کورارین بیا موږ د خیره په راتلونکي درس کې وایو نیورو مسکولر بلاکر دی یعنې کم کم پری سینپټیک نیورون چې موږ تاسې لرو او بل پوست سینپټیک نیورون چې لرو نیورو مسکولر جنکشن کې په نیورو مسکولر جنکشن کې چې کم ریسپټرز دي بعضې وختونه موږ غواړو چې عضلات ریلکس کړو د عملیاتو لپاره بیا مریض ته ټوبرکولارین ورکړو هغه دغه ریسپټر بلاک کوي د عملیاتو وروسته بیرته موږ مریض ته که چیرې د عضلاتو پلج زیات وخت لپاره دوام وکړي بیرته موږ مریض ته نیو سټیګمن ورکړو نیو سټیګمن دا کار کوي چې دغلته د اسټایل کولین سیریال وړوي چې د اسټایل کولین سیریال وړه شوله دا ټوبرکولارین د خپله ځایه بې ځایه کوي اسټایل کولین د ریسپټر سره یو ځای کیږي او عضلات کنټرکشن کوي او همدارنګه د مایسټینیا ګریویس په تداوي کې دا د مایسټینیا ګریویس علت تر منځه نه وړي یوازې سپټم ورکوي تاثیر یې دېرش څخه تر شل منټ مایسټینیا ګریویس چې د عضلاتو د کمزوري یا ضعیفي ناروغي ده په دې کې د اسټایل کولین ریسپټر په وړاندې انټي باډیانې موجودې وي اسټایل کولین ریسپټر تخریب شوي وي ډېر لږ اسټایل کولین ریسپټر پاتې نو اسټایل کولین د عضلاتو د کنټرکشن باعث کیږي نو په مایسټینیا ګریویس کې د اسټایل کولین لپاره ډېر لږ ریسپټر وي دغه مریضانو ته ګوري اسټایل کولین ازادیږي د خپل ریسپټر سره یو ځای کیږي خپل ریسپټر سره یو ځای کیږي ولې دا مو باید په یاد وي چې اسټایل کولین په خپله ډېر ژر تخریبیږي نو موږ کولی شو یا ایدروپونیم د تشخیص لپاره د تداوي لپاره نیو سټیګمن استعمال کړو
نیوسټیګمین دا کار کوي چې دا انزایم انهیبیټ کوي استالکولین د زیات وخت لپاره پاتې کیږي نو بیا د دې چانس پیدا کیږي چې دا پاتې ریسپټور سره یو ځای شي نو نیوسټیګمین موږ په مایستین اګریویس کې د رازو په تداوي کې استعمالو د عضلاتو ویکنس نور لوامل هم لري جنرال ویکنس وي مال ابزربشن وي هایپوکلیمیا وي سیویر ویکنس چې وي هغه دغه حالتونه دي ملټیپل سکلروزیس مایستینیا گریویس مایستینیا گریویس لپاره تداوي چې د نیوسټیګمین پایروډیسټیګمین پیزوسټیګمین دي جانبی عوارض مو باید زده وي کله چې موږ دا ورکو استالکولین زیاتیږي پاراسمپاتیک زیاتیږي چې زیات شوله د هغه څه پخپله سالیویشن سویټینګ فلشینګ فشار ټیټیږي ځکه وس ډایلیشن رامنځته کوي ابډومینل پین ځکه حرکات زیاتیږي کرمپونه رامنځته کوي ډایریا او برانکو سپازم دا باید ستاسو پخپله زده وي چې د پیزوسټیګمین د نیوسټیګمین د پیزوسټیګمین جانبی عوارض چیشته دوسیه دی د مایستینیا گریویس لپاره دا ایوی تدبیر کیږي په اکیوټ حالت کې چې عضلات ډیر زیات زوپ وکړي د نیم څخه تر 2 میلی ګرام پورې 2.5 میلی ګرام پورې هر ورځ د مینټیننس لپاره بیا موږ دا اورل کوو همدارنګه د تشخیص لپاره بیا وروسته وایو صفر 2 میلی ګرام پر کی جی ایم ورکوو تشخیص بیا وروسته وایو نن ډیپولرایزینګ نیورومسکولر بلاکر لپاره چې مثلا موږ مریض ته ټوبرکولارین ورکړي عملیات خلاص شو بیا هم عضلات فلج دي موږ نیوسټیګمین مریض ته شروع کوو نیوسټیګمین آی وی ورکول کیږي 0.03 میلی ګرام پر کی جی ډوز دی ټبلیټونه هم لري انجکشنز هم لري بل پایروډیسټیګمینز دي دوی هم کوم استرس انزایم انهیبیټر دي د پایروډیسټیګمین او امیبو نومیم چې دا په افغانستان کې نشته دا ډېرې ګرانې دواوې دي امیبو نومیم چې دی دا موږ په خارجي هیوادونو کې کاست ډېر زیات دی دوی بیا استرس انزایم انهیبیټ کوي د استعمال ځای د مایستینیا گریویس په کرونیک مینجمنت کې موږ استعمالو د زیات وخت لپاره که موږ غواړو چې دا استعمال کړو په کلونو کلونو بیا موږ پایروډیسټیګمین په لو ډوز باندې استعمالو جانبي عوارض نیوسټیګمین ته ورته دي فرق یې دا دی چې د دې پوټینسي کمه ده د دوی نیوسټیګمین ډېر قوي و او بل دوی تاثیرات بیا اوږدمهاله دي دې ټابلیټونه چې دي 10 میلی ګرامه او 16 میلی ګرامه راځي دا هم پایروډیسټیګمین او دا هم نومیم په دې کې شارټ اکټینګ چې دی هغه هیدروپونیم دی دا کوارټر نوی امین دی یعنې ناټ کراس بلډ برین بیریر شارټ اکټینګ دی تاثیر یې لس شل لس دېرش ثانیې بعد شروع کیږي تر لس او شل دقیقو لپاره دا کار کوي د هیدروپونیم استعمال چې دی د مایستینیا گریویس په تشخیص کې دی اوس یو څوک د عضلاتو زوب کمزوري لري چې موږ دا معلوم کړو چې آیا دا ملټیپل سکلروزیس دی آیا جنرلایزډ ویکنس دی آیا بل لامل دی آیا مایستینیا گریویس دی د دغه تشخیص لپاره موږ هیدروپونیم استعمالوو که چیرې بیا موږ هیدروپونیم مریض ته ورکړو او کولینرجیک تاثیرات بیا ډېر زیات شول د هغه دپاره بیا انټیډوټ موږ لرو اتروپین ورکوو نو هیدروپونیم چې دی ډېر ژر تاثیر کوي لس یا دېرش ثانیې تاثیر دوام یې لس یا شل منټه دی پرفیکټلی سوټیبل فار ډیاګنوز بټ ناټ فار ټریټمنټ نو دا د مایستینیا گریویس په تشخیص کې موږ استعمالوو د تاثیر میکانیزم چې دی وایي دغه دوا په خپل هایدروکسیل ګروپ لري هغه راځي د دغه انزایم د هایدروکسیل سره هایدروجنی بانډ جوړوي په دغه ډول باندې دغه انزایم انهیبیټ کیږي ګوري دا بانډ هایدروجنی دی دا ډېر اسانه ماتیږي په همدې خاطر هیدروپونیم دوام لس دقیقې دی
هغه ټیسټ چې هغه ورباندې مایستینیا گریویس تشخیصیږي هغه موږ په هایدروپونیم باندې کوو. دغه ټیسټ ته ټینسیلون ټیسټ وایي. وایي تاسې بیسلاین مسل سترینت اول معلوم کړئ چې دغه د عضلاتو سترینت یا قوت په شروع کې څنګه دی. دا مختلفې طریقې لري، مثلا د عضلاتو قوت د فشار په مقابل کې معلوموو، د کشش په مقابل کې معلوموو. مثلا زه خپل عضلات ګورم، ډاکټر یې ګوري، ته وایي چې زما د لاسونو په مقابل کې فشار معلوم کړه، یعنې زما سره زور ووهه. دی د ډاکټر د عضلاتو سترینت معلوموي، چې معلوم یې کوي، وروسته نو بیا 2 میلی ګرامه آی وي هایدروپونیم ورکوي. 2 میلی ګرامه آی وي هایدروپونیم ورکوي، بیا 10 ثانیې ګوري چې مریض کې یو څه تغیر راغی نه راغی. که نه راغی 8 میلی ګرامه نور پسې ورکوي. که چیرې مریض مایستینیا گریویس درلودله، وایي امپروومنټ رامنځته کیږي، او دغه امپروومنټ به 15 دقیقې تقریبا دوام کوي. دلته ګورو، مثلا موږ په شروع کې مسل سترینت معلوموو، چې معلوم مو کوي مریض ته هایدروپونیم ورکوو. که دا مسل سترینت امپروو شو او 15 دقیقې دوام وکړي، دا پاسیبلي مایستینیا گریویس ده. که امپروو نه شو، نو بیا موږ باید نور علتونه وګورو. په دا عکس کې ډېر واضح راخیستی دي څنګه موږ هایدروپونیم ورکوو. انیشلي اول 2 میلی ګرام آی وي ورکوي. چک پرانی سایډ افیکټ، که چیرې سایډ افیکټونه رامنځته نه شوله، بیا نو ډایګنوستیک سټپ دی 8 میلی ګرام پسې ورکوي. په دغه ډول باندې که عضلات امپروو شوله مایستینیا گریویس ده، که نه شوله امپروو، بیا نو مایستینیا گریویس نه ده. دغه دی موږ تیار د هایدروپونیم 10 میلی ګرامه انجکشن لرو. دا په 9 میلی مایع کې اچوو، هره میلی کې بیا موږ یو میلی ګرام لرو. اول 2 میلی ګرام ورکوو، وروسته بیا 10 ثانیه بعد که کولینرژیک تاثیرات ډېر زیات رامنځته شو، چې هغه برډیکاردیا ده، هایپوټینشن دی، سالیویشن دی، نو بیا 8 میلی ګرامه هم پسې ورکوو. که چیرې هایدروپونیم نه وو، بیا د نیو سټیګمین څخه استفاده کوو. خو ولې؟ د دغه ټیسټ لپاره بهترینه دوا چې دغه هایدروپونیم دی. بیا مو وویل چې اول موږ ګورو چې جانبي عوارض رامنځته کیږي که نه رامنځته کیږي. که چیرې موږ هایدروپونیم ورکړو او د استالکولین د زیاتوالي له کبله کولینرژیک کرایسیس رامنځته شو، نو انټي ډوټ باید سره اټروپین موجود وي، باید مریض ته اټروپین ورکول شي. نو دا مو باید هیڅکله هېر نه شي چې هایدروپونیم د مایستینیا گریویس تشخیص لپاره بهترینه دوا ده. بهترینه ده 10 میلی ګرامه انجکشن یې دی. په اول شروع کې 2 میلی ګرام ورکوو، که مریض کولینرژیک کرایسیس رامنځته نه شو، 8 میلی ګرامه نور ورکوو. که د عضلاتو سترینت قوت امپروو شو، اصلاح شو، دا معنی چې مایستینیا گریویس تشخیص شوې ده. دا ګورې یو عکس دی، دا هایدروپونیم نه دی ورکول شوی. څومره د عضلاتو ضعیفي لري، دا سترګې وګورئ. کله چې هایدروپونیم ورکول شي، بیا نو د عضلاتو څومره ښه سترینت یا قوت پیدا کړی دی. دا نو یو بل عکس دی چې خلکو نو جوړ کړی دی. ګورئ دا مایستینیا گریویس دی څنګه داسې لوېدلې ده، بیخي لکه په زوره چې څوک غزله په وایي. کله چې 10 میلی ګرامه هایدروپونیم ورکړي، بیا نو داسې سره بیداره شي. دا مو هیڅکله باید هېر نه شي. نو ګورئ څومره عکسونه شوله چې دې ته ټینسیلون ټیسټ وایي، د هایدروپونیم په واسطه کیږي، 10 میلی ګرامه دی. چې لپاره دغه ټیسټ چې استعمالېږي، هغه د مایستینیا گریویس ده تشخیص لپاره. نور دواوې چې دي، تکارین، دونیزپیل، ریواسټیګمین او ګلنټامین، دغه دوا چې دي، وایي دا موږ په الزایمر مریضانو کې استعمالوو، ځکه په الزایمر مریضانو کې هم کولینرژیک نیورونز کم وي. نو موږ غواړو چې هغه استالکولین ژر تخریب نه شي، د زیات وخت لپاره پاتې شي، چې پر هغه لږو نیورونونو باندې کار وکړي. نو په الزایمر ناروغي کې حافظه خرابېږي،
وکولنرجیک نیورون په خپل لرزدي کما ستال کولین چې تخریب ازادیږي هغه هم ژر تخریب سي نو خو ګټه نه وکړله نو موږ بیا هغه لږ نیورونونه چې دي په هغوی کې موږ د ستال کولین تخریب راکموو په دې کې موږ ټکارین پخوا استعمالېدي اوس نه استعمالېږي بونیزیپیل ریواسټیګمین ګلانټامین دغه دواوې بیا د خیر د الزایمر ناروغي دپاره جلا دوایو مطالعه کوو په هغه کښې په تفصیل سره مطالعه کیږي انډایرکټ اکټینګ هغه دواوې دي چې استالکولین استریز انزایم د همیش دپاره انهبیټ کوي باید بل استالکولین استریز انزایم جوړ سي دا نو ایریورسیبل دي کله چې ایریورسیبل کلمه راځي ستاسې باید دستیز داسې ده چې دغه بانډ چې جوړیږي دا کوولنټ دی اشتراکي رابطه ده هغه شارټ اکټینګ چې وه هغه هایدروجیني وه میډیم اکټینګ چې وه هغه ایونیک بانډ وه لانګ اکټینګ چې دی هغه کوولنټ بانډ دی دا لانګ لاسټینګ دی دغسې مواد چې استایل کولین استریز انزایم نهیه کوي دا نو په ارګانو په سپیټ کې شته ترکیبي مواد دي ارګانو په سپیټ چې دي دا اګریکلچرل انسیکټیسایډ دی موږ یې په زراعت کې د حشراتو د منځوړلو دپاره استعمالوو ارګانو په سپیټ ارګانو په سپیټ نو بیا راځي د دغه انزایم سره ایریورسیبل دغه انزایم بلاکوي همدارنګه دغه موږ د موږکانو د منځوړلو دپاره د مږو د منځوړلو دپاره استعمالوو د ارګانو په سپیټ ځینې خلک کیدای شي دا اکسیډینټل تصدفن وخوري مثلا دا په مایاتو کې جوړ شوي بیا دا د سپری په شکل په اګریکلچر یا زراعت باندې پاشل کیږي یو څوک هغه مایې اکسیډینټل وڅښي ته ګورې وایي نومرس کیسز دي ډېر زیات بدبخت موږ په هیواد کې بیا د دې سوسایډل کیسونه دي زیات هم په ښځو کې زیات وي مثلا خبره یو چا ورته کړې یا د دوی په خوښ پادنه ایسوي یا بل مشکل وي بیا نو دغه دغه دوا راواخلي د موږکانو دغه په دې کې ارګانو په سپیټس ته دا وخوري چې دغه یې سوسایډل دی همدارنګه دا په جنګونو کې هم خلک استعمالوي دې ته نرب ګیس وایي دې ته کیمیکل ټوریزم وایي دا نو ګورې ارګانو په سپیټ دی دا ارګانو په سپیټ دغه انسیکټس دلته مړه کوي کیدای شي دغه یو څوک کستن وخوري او یا تصدفن دا وخوري نو دا د دې باعث کیږي چې هغه انزایم چې استالکولین استریز و هغه د زیات وخت لپاره انهبیټ کړي د استالکولین تاثیرات ډېر زیات اوږدمهاله کیږي ایکوتایوپیټ بیا یو دوا ده چې هغه هم دغه انزایم انهبیټ کوي دغه دوا پاسپیټ ګروپ شته دغه پاسپیټ ګروپ چې دی د استالکولین استریز انزایم د سیرین ګروپ سره یوځای کیږي چې یوځای شو دغه انزایم پرمننټ انکټیو شو غیر فعال شو باید نوی انزایم جوړ شي دا انزایم بېرته نشي فعاله کېدلی ولې یوازې یو بله دوا پرلینډوکسیم یو دوا ده کولی شي چې بېرته دغه پاسپیټ ګروپ ځینې ایسته کړي انزایم فعاله کړي خو یو شی مو باید زده وي دلته یو کلمه د ایجنګ ده هر وخت چې دغه انزایم د الکایل ګروپ د لاسه ورکړي دې ته ایجنګ وایي بیا نو پرلیډوکسیم نشي کولی چې دغه انزایم فعاله کړي بدبخته نه په افغانستان کې پرلیډوکسیم ستم نه بل پرلیډوکسیم باید په دقیقو کې ورکول سي نو موږ دا امکانات نه لرو چې مثلا مریض په کور کې د موږک دوا وخوري شپخانې ته راځي اتمن نیم ساعت یو ساعت یا دوه ساعت ورباندې تیریږي نو په دې خاطر پرلیډوکسیم ګټه نه کوي ځکه نو الکایل ګروپ د لاسه ورکوي دلته ګورو په دا شیما کې هم وینو ایکوتایوپیټ دوا ده د انزایم د وچ ګروپ سره یو ځای کیږي دا د انزایم انکټیو شو پاسپیټ بانډ جوړ شو کوولنټ بانډ جوړ شو کله چې الکایل ګروپ د لاسه ورکړي دې ته نو بیا ایچینګ وایي په دغه ځای کې پرلیډوکسیم کولی شو چې دغه بېرته ځینې ایسته کړي پاسپیټ اوس پرلیډوکسیم دا کار نشي کولی د
ته ایجینګ وای ته کبدا وخت موږ پلیډوکسیم ورکو به ته دا زینه استکی انزایم پاله کیږي نو باید بل انزایم جوړ شي د ایکوتایوپیټ استعمال چې دی وای هغه په اوپن انګل ګلوکوما کې د زیات وخت لپاره موږ استعمالو څنګه په میاشتو میاشتو په کلونو کلونو باندې موږ دا استعمالو دې تاثیر یوه هفته ده یوه هفته تا دوام پیدا دا فرست لاین دوا نه ده موږ ویل چې هغه موږ تیمولول استعمالو استازولاماید استعمالو یا هم پروستاګلنډین انالوګ استعمالو بیا به هغه هم ووایي د خیره په اخر د دې سیمستر کې سایډ افیکټونه چې دي لکه نور پاراسمپاتیک تاثیرات زیاتیږي سالویشن سیکریشن په دغه ډول باندې او کیدلی شي کترکت هم رامنځته کړي موږ ته سي وویل که چیرې یو څوک ارګانوپلاسپټ واخلي په ستنه تصادفاني وخوري هغه استالکولین استریز انزایم انهبټ کوي استالکولین سویه زیاتیږي استالکولین د زیات وخت لپاره په سینپټیک کلیپټ کې پاتې کیږي ولې پرلیډوکسیم کولی شي چې دا بیت ریاکټیو کې د پرلیډوکسیم دوه ناکامې دي یو اوسی نشته نه شي تېرېدلی او بل که چیرې ایجینګ وسي بیا پرلیډوکسیم کار نشي کولی ولې که ایجینګ نه یې سوی بیا کولی شي چې دغه تاثیرات ریورس کړي ولې د سی ان اس تاثیرات نشي ریورس کولی نو که چیرې یو څوک ارګانوپلاسپټ د موږکانو دوا وخوري کم تاثیرات په دوی کې رامنځته کیږي ګوري ډایریا استالکولین ګوري تخریبیږي نه په کلیپټ کې پاته دی ابډومینل پینونه دا خلک ویني چې د موږکانو دوا خوړلې ادرارو کې مایوس رامنځته پوپیلې ډېر کوچنۍ سي برډیکارډیا چې د مریض د زړه ریټ وګوري 50-60 استفراکات لکریمیشن د سترګو څخه اوښکې راروانې دي تنفسي پرازاد د خولې څخه یې زګونه راروانې او ډېر کسالی پروت وي دا ګوري ډمبلز چې بیا ستاسې هېر نه سي دا په دې خاطر تاسو ښوولي دي چې د ارګانوپلاسپټ یا کولینرجیک تاثیرات چې زیات څه کم تاثیرات رامنځته کوي څه باید ستایي ډي ډمبلز باید هېر نه کوي ډي معنی ډایریا ستیمو باید ابډومینل کریمپ زدایي یو معنی یورینیشن په دې څخه ادرار هم تللی ام مایوزز بی برډیکارډیا ای استفراکات ایمیزز ال لکریمیشن ال لترجی اس سالویشن ډمبلز مو باید هېر نه وي دا د امتحان سوال دی نو که چیرې مریض ارګانوپلاسپټ خوړلي تداوی څه شي ده په شفخانه کې موږ دغو مریضانو ته ای بی سي کوو اکسیجن یې ورسله کوو ځکه تنفسي لارې کې پرازات زیات وي کیدای شي تنفسي لارې بندې شي نو باید موږ مریض ته اکسیجن ورکړو مایعات ورکړو تنفسي لارې خلاصې پاتې شي همدارنګه که چیرې ډېر وخت نه وي ورباندې تېر شوی موږ مریض ته چاکول ورکوو یا کاربون ورکو سکاره ورکو یا معده ورته لیواج کوو مثلا مریض ته انجیټوب تېروو بیا د انجیټوب له لارې مریض ته موږ مایع داخلوو معده بېرته هغه مایع راکشوو چې معده یې پاکه شي او که ډېر وخت ورباندې تېر شوی وو نو بیا خو ګټه نه کوي وختي له ټوله ارګانوپلاسپټ جذب شوي دي که مریض ژر راورسوي بیا موږ ورته کوو کیدای شي لږ پاتې وي بیا د معدې لیواج ورته کوو یا مریض کاربون یا چارکول چې بیا ورکو هغه د دغه ارګانوپلاسپټ سره بانډ جوړوي چې بانډ یې جوړ کړي نه جذبیږي جذب یې راکموي د ارګانوپلاسپټ چې جذب نه شي بل که چیرې جذب شوي وه نو بیا باید موږ ته سي انټیډوټ ورکړو انټیډوټ چې دی هغه اټروپین دی چې بیا به د خیره په راتلونکي درس کې موږ وایو چې اټروپین تو ارګانوپلاسپټ لپاره یو انټیډوټ دی که چیرې کانولژنز رامنځته شوي عضلات کنټراکټ وي بیا موږ بینځو ډیازپین کې ډیازپام ورکوو چې دا ریلاکس کړي یعنې د مریض اراز ولایمو ته موږ ګورو چې هر مشکل ته پیدا کیږي هغه مشکلو ته تداوي کوو
دا د اورګانوپلاسټ پیژنینګ تداوی و. د درس خلاصه وګورئ، هیدروپونیم د مایستینیا گریویس په تشخیص کې شارټ اکټینګ 15 الی 15 منټ، په دې کې ګورئ د الکول ګروپ هایدروجیني بانډو، کاربامیټ وګورئ نیو سټیګمین، پایروډ سټیګمین، پیزو سټیګمین. نیو سټیګمین وګورئ په مایستینیا گریویس کې موږ استعمالوله، همدارنګه په ایلیس کې چې اټونیک سټومک دی پایروډ سټیګمین هم په مایستینیا گریویس کې استعمالو، پیزو سټیګمین په کلوکوما کې استعمالو. اورګانوپاسفیټ کې بیا چې ایکوتایوپیټ یوه هفته کار کوي په ګلوکوما کې موږ استعمالو، دا فرسټ لاین ډرګ نه دی. په دا بل جدول کې هم خلاصه وینو، بیتانیکول پر کومو آخذو باندې زیات کار کوي؟ پر مسکارین باندې. دا مې یوه نقطه په یاد وي، بیتانیکول د باول او بلډر دپاره ورکول کیږي، کولمو او بولو د بندش دپاره. کاربیکول بیا مایوزز رامنځته کوي. کاربیکول موږ په ګلوکوما کې استعمالوو په ایمرجنسي کې، ولې؟ فرسټ لاین ډرګ چې دغه پایلوکارپین دی، که چیرې پایلوکارپین کار ونه کړي بیا موږ کاربیکول استعمالوو. همداسې پیزو سټیګمین مو وویلې. اوس نیو سټیګمین بیا دا و چې دا د سینس څخه نه شي تېرېدلی، د بلډ برین بیریر څخه پیزو سټیګمین تېرېدلی شي. هیدروپونیم وویل چې دا د مایستینیا گریویس په تشخیص کې موږ استعمالوو. ریوا سټیګمین، ګلنټامین او ډونیزپین مو چې دا په الزایمر ډیزیز کې موږ استعمالوو. تاسې د خطونو ووایاست ټوله مو زده دي د خیره. او ایکوتایوپیټ وو دا په اوپن انګل ګلوکوما کې موږ استعمالوو. او اسټایلکولین دا نیچرل یا طبیعي نیورو ټرانسمیټر دی، یو پیساده اوپتلمیک سلوشن هم شته د اسټایلکولین چې په اوپتلمیک جراحي کې استعمالیږي. نو په دې سره د کولینرژیک اګونیسټ فصل پای ته ورسېدی. راتلونکی درس به مو د خیره کولینرژیک انټاګونیسټ وي. مننه. په دې سره زموږ تاسې د کولینرژیک دواو د کولینرژیک اګونیسټ دواو فصل پای ته رسېږي. امید لرم چې څه به مو ترې زده کړي وي. نور نو ښه وخت ولرئ. په مخه مو ښه ورځ.